مګورو د فلم ډیر سانګي وی او دا ټول سانګي چې خپل کارکردګي او خې رايوزي شي بیا ته فلم جوړ شي فایټینګ دا ډیشنګ چې ورته وای کنه نو دا هم ځاله یو بل شوبه دا یو بل سانګه دا او بیا په فلم کې چې فایټران نوي نو ما خیال چې هغه فلم سو یو کس کوګوري دا د فلم یو لازمی جز او یو لازمی حصہ ده دی وخت کې چې په سکرین تاسو کم خاغلی ویني نو دا هم فایټر دی غواړم چې دې تاسو سره خپلې خبرې په خپلو کې نو اول خو ته خپل پیژنګلی وکړه چې تاسو نوم څه دی او یې د کوم ځای ما ټول پښتونورونو ته سلام دی کشرانو مشرانو ته ټولو ته چې څومره پښتون قوم دی هغې ته ما سلام دی اما خپل نوم دی فضل رحمان دلته پر ایمان باندې مشهور یم او 35 سال مې وشو 35 سال نه راغلی مم دې شروع ته او کار مې شروع کړی دی سلیم چوټو سره پہلا فلم دا ما وو سلیم صاحب سره کار مې کړی دی کریکٹر مې کړی دی سلیم چوٹو سو فائٹر ہو نا ڈائریکٹر ہو سر هغه خپل فلم شروع کړی وو یو وینا د پښتو فلم یو سلیم چوٹو او ساده فلم وو هغه وخت کې به ساده فلمونه جوړېده کلر نو لکه اوس خو پکې دا کلر رالو فضل رحمان تاسو خبره د فلم شروع کا خو بنیادی خبره د پریخوا چې ته یې د کوم ځای د والد صاحب د څه نام وو ما د والد صاحب نوم دی ګل رحمان او زه لوی شوی یم په پلوسی کې او مور مې دا د دغه د څه دی د چارسدي علاقې ده مور مې مړه ده خدای پاک دې وبخښي امین سره د ټولو او پلار دې د کوم ځای بنیادي پلار مې د دې پېښور علاقې دی کلی ستاسو پلوسی دی نه د ما ترونو د ما ماماګان پلوسی کې اوسېږي نه نو پلارګنۍ کلی دی کوم یو دی د پلار کلی مې چارسده چارسده ډېرې والو سبق دې ویلی دی نه سبق مې نه دی ویلی نه دی ویلی ورونه دې څو دي بس دکه یو یم خویندې خویندې مې هم نشته جي خو د مور پلار یو دی بالکل پلار دې څه لکه زمینداري کوله څه کول زما پلار جی زمینداری خو نه ده کړې زما پلار نه زما مور لګېدلې وه لکه غریبه به جګړه کې ته لګېده که نه هغه بیا مړه شوه بیا زما پلار پکې لکه کیچ و غریب شپاړس کاله زه بیا ترول لوی کړیم خدای لوی کړیم او ترول لوی کړیم لکه ترول بوتلم پلوسی ته نو بیا به ما هغې ته مور پلار وی لکه زما مور پلار هم هغه وو دې فلم ته څنګه رالی شوق دې نه شو خو مې نو جي د ما یو دوکانو په شنغری کې دوکان مې وښکې وړوکې غوندې کوکه مې وه نو ما بدر صاحب ولیدو د بدر صاحب ګانه وه دا ګانه وه چې د وخت چاړه تیره ده هر څوک په دې ارمان دي چې ژوندون به د ما ښه شي او ارمان به د ما پوره شي نو ما چې دا ګانه وکته نو ما یو هلک نه تپوس وکړو چې یاره دا سړی څوک دی هغه ما ته وی چې دا هو بدر صاحب دی ما ویته دا بدر صاحب پکې لا څوک دی وی دا فلمی اکټر دی ما وی یار دا فلم لا څه شی وي ما ته وی راځه مړه چې فلم در باندې وګورم ما هغه فلم ما وکتو باران فلم باران پرې دغه سلیما کې مې وکتو دا ریډی رینګ هسپتال سره سلیما ناس کې مې هغه فلم وکتو باران نو چې فلم مې وکتو هغه فلم کې لکه ما جګړه موکا پردې مخې ته ولې چې هغې کې علی مسلم نه لاسونه کټ کوي نو ما هغې ته وایي چې ای ظالمانو دا څه کوئ تاسو دا خو تاسو سړی نه لاسونه کټ کړه نو هغه ګیټ کیپر راپاڅېد زه یو دوه پړکه اوم والم چې خر بچیا دا فلم دی څه دغه نه دی بس ما وایي چې یار دا څنګه فلم دی چې دې کې خو سړی نه لاسونه کټ کړه ظالمانو دی وکړه دی وکړه چې هغه فلم ختم شو نو زه ورغلم بدر صاحب له نو بدر صاحب اوسېدو دی پر دوست سره ما ته مخامخ هوټل دی مالې نوم نه راځي الزر هوټل کې آو نو چې زه ورلم نو ما بدر صاحب سره گپ لګو یو ګنټه گپ مې ورسره لګو نو هغه ټایم به هغه سرګټ کله ګلډی په نو هغه ټایم ګلډی پر ځان په روپۍ ډبې و پورا یو ډبې په روپۍ و نو هغه له ما یو دوه ډبې سرګټ ورکه نو ما ورسره ډېر زیات گپ لګو ما ورته یاره میا صاحب منګلم چرته ډرس مې سره کا که چرته درلو شټوړو ته نو زه ملاقات به وشي هغه ما ته ویي چې یاره بچی مه راځه شټوړو کې سم نشته کارونه نشته دا دي هغه دي ځان یې رانه خلاص کړو خو بیا یې ما هغه چیټ یې راله راکړو نو ما بس د شپې شپې روړه دوکان خرڅ کړو د شپې شپې روووتمه لاهور ته را په مخه شوم نو هغه ټایم د جی ټي ایس بس
25 روپے کرای وا خدار ته وای چې لاور ترالی نو بیا دی د فایټینګ دی د چانه د کو شاګردی دی چوکا دا ما استاد او خدای پاک دی وبخي چیتا صاحب چیتا آو ها چیتا صاحب می استاد او هغه را ته پېړ خولې دی ها آو ها نو بیا په کوم فلم لوم بیا فلم دی کوم یو دا ما پهلا فلم دی خواږه زهر خواږه زهر د پښتو پښتو آو دا غینه پسې سونه فلمونو کې کار دا غینه بعد هم ما بشماره به کتار فلمونه کړی دی نو پټولو فلمونو کې صرف فایټنګ کې تر رول لیم کړی نا کریکٹر مې کړی شکور دی پولیس مې کړی دی د رور کریکٹر مې کړی دی د پلار مې کړی دی شاه زمان فلم کې ز پلار مې د نیاب ها شاه زمان د پښتو فلم ها پښتو فلم ها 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 او چې نو دا سوچ دی نه کړی چې راشه هیرو جوړ شه یاره دا سوچ ما نه کړی بس ولې چې ما به جګړې کولې خلکو سره ډېرې دماغ نه لګ د غوم کړې کوم نو بس په دې وجه به خلکو نه راغوستم ها ها نو اسې د فلمونو شمیره د تیار د کتاب پښتو فلم کې صرف د کار کړی دی کده اردو فلم یا د پنجابي کې مې کړی دی اردو کې مې کړی دی ها بارود فلم کې مې ښه کریکٹر دی اسپیکټر ما بارود ها ندیم صاحب سره مې کړی دی داغه باډی گارډ یې ما پنجابی مې بشماره بے قطار کړی یره یو 200 خوبه مې پنجابی کړی دا سه به مې پښتوم کړی یو 2-3 مې کړی پښتو زیات مې به کړی ولې چې بدر صاحب جون دی نو ما ور سره فلم کې زوم اوس چې د فلمونو دا دور ختم شو ٹھیک شو نو سه کې کار روزګار مزدوری کې دې فلم دې سه کې وړي راوړي یاره جی مزدوریم پکې کومه دیاړیم لګومه کټه موچتو مر سکومه بچو د پاره سیر وړه ګټم بچی دې سو دي بچی می سلور دی مال د خدای دی واده دې کم ځای کړی دی واده می په دغه کې تارو کې تارو کې دې کړی خپلوان دی وکنه او د تر لور می دا شکو دی خطر دې په تارو کې وسی ها واغه تارو کې وسی ها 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 سلور بچی دي او سلور نو سکه بچی دي سبقونه وي روزګار بکه ویلې جی خوزګار دي کاری نشته سر ها ها ډایرکټرانو کې دي کم یو ډایرکټر سره ډیر کار کړی دی کم دي د خطا به ډایرکټر دی ډیر کار ما نعت الله خان صاحب سره کړی دی ها او سید صاحب سره می کړی خدای پاک دی وبخي ها او د منګ یو صابر صاحب دی خدای پاک دی ول ژوند ورکی زندگی ورکی هغه سره ما ډیر کار کړی کلنګ فلم کې اوډیشن میم کړی دی وسره ها ډیر کار مې ما غسرم کړی دی هغه ما باندې و خیال کو سلیم ګل صاحب دی الله له زندگی ور کی جون ور کی هغه لا دا باندې ډیر فلمونه کړی د پوډیشن منیجر به مو ما فلمونو کې پړه لیکا نو او پوډیشن به مې کو ها ها دا راته وای چې موسیقي سره خو شوق نشته یاره شوق مې ډیر دی موسیقي سره نه سندره من کی ورې دل د داسې غریبانان شته چې سوز غویب دی سوک شل دی څوک څه دي څوک څه دي نو دا غي غریبانو ټول عمر هم دلته تیر کړی دی په دې انډستری کې نو زه حکومت ته مې دا خواسته او زما ډیر ډیر دا غدي چې د دې غریبانو سره سلسله شروع شي نو زه چې څه وظیفه ولګي نو دې به غریبانو به سکارو شي روزګار به شي دلته داسې غریبانانی چې هغه غریب